د حسن د ګلونو د رنګونو بلې شمې د حسن د ګلونو د رنګونو بلې شمې د غرونو د ښایست په ګړنګونو بلې شمې د نوي پیغلتوب په بام ولاړې جادوګرې په زړه کې د شاعر د محبت نوې سندرې منم چې ته ډېرو خوشحالو سره ناشنا یې د نوي ژوند له نوي رنګینو سره ناشنا یې منم چې ستا په ژوند کې به بلا څیزونه کم وي منم چې ستا په زړه به د بلا څیزونو غم وي منم چې ته په ډېرو رڼاګانو ته پسخېږي منم چې ته په ډېرو اداګانو ته پسخېږي منم چې ستا د کلي په کورونو کې تیارې دي منم چې ستا جامې لږې خیرنې دي زړې دي منم چې ستا د کلي په کورونو کې تیارې دي منم چې ستا جامې لږې خیرنې دي زړې دي خو ته د خپل ښایست د پیغلتوبه خبر نه یې خو ته د خپل تهذیب د سړیتوبه خبر نه یې ته دلته د فطرت د رنګینو په غېږ کې اوسې ته دلته د قدرت د تماشو په غېږ کې اوسې ته دلته بله شمع د رنګونو د قیامت یې ته دلته کې ښایست یې لیونتوب یې محبت یې ته دلته د انګورو د ترخو اوبو خمار یې ته دلته د خپل زړه د خپلې خوښې خپل اختیار یې ته دلته د انګورو د ترخو اوبو خمار یې ته دلته د خپل زړه د خپلې خوښې خپل اختیار یې شپېلۍ وخې چې ګرځې په پټو کې چې زړه دې وشي ګډه شي د کلي په کوڅو کې د خپل زړه خپلې خوښې د انا په تار غږېږي په چا چې د زړه ورشي د هغه سره ګډېږي بېغمه ناخبره د ثواب او ګناه نه یې خو بیا هم په زړه سپینه یې معصومه یې صفا یې د ژوند د بېوسۍ د مصیبته خبر نه یې د نوم منافقت د مصلحته خبر نه یې دا تا چې د کوم نوي ژوند خبرې اورېدلي دروغ دي دا دروغ دي چا دروغ درته ویلي دا تا چې کوم د نوي ژوند خبرې اورېدلي دروغ دي دا دروغ دي چا دروغ درته ویلي په هغه ژوند کې څه دي که صفا مې درته ووي دروغ به درته ښکاري که رښتیا مې درته ووي د هغه نوي ژوند د سړیتوب بلا کمی دي د هغه ځای د خلکو څه ناشونې مجبورۍ دي ژوند څه دی یو بلا ده یو عذاب دی یو هیبت دی دوکه د بېایماني ده سراسر منافقت دی ذهنونه پکې هسې د وهمونو کارخانې دي سرونه د پیریانو د دیوانو قاریې دي فکرونه د تارکولو غځېدلي سړکونه خیالونه د سیمټو د سیخونو دوکانونه ځوانان پکې هغه چې جوړولی شي نوټونه سړي پکې هغه چې ډکولی شي بینکونه ښایست یې په پردو رنګونو ځان سینګارول دي الفت یې د دروغو د رنګونو کنستل دی جانان یې یو رنګین مین پې مخې غوندې دام دی جنون یې د غرض په لمبو سوی تور غلام یاري پکې د سپینې خودغرضه بوډۍ ټال دی خپلوي پکې د خپلو غرضونو نری جال دی ګناه پکې د هرې ناروا لاس اخیستل دي ثواب د چا بېوسه په مرۍ چاړه راښکل دي عصمت پکې د ښار د کباړي د دکان کوټ دی قیمت د سړیتوب پکې د 100 روپو نوټ دی غیرت پکې یو شی دی په یوه کاسره کېږي ایمان پکې د هر څه نه په ښه بیه خرڅېږي د حسن د رنګونو دوکانونه په پیسو دي د ښکلو د مخونو تصویرونه په پیسو دي هر خیال د سړیتوب پکې ناشونی غوندې شی دی احساس د محبت پکې بېوسه لیونی دی ژوند څه دی خو د ژوند د حقیقت پورې خندا ده په حسن پورې ټوکې د الفت پورې خندا ده چې دلته را په یاد شي زړه مې ورپې خفه شي ورغلي پرهرونه مې خوله پرانیزي کچه شي حیا مې لکه وینه په رګونو کې توده شي احساس د بېوسۍ لکه ګرمکې راچوکه شي زه خپله د هغه تهذیب د لارو کوڅو ستړی زه ستا د سترګو وړاندې د هغې هدیرې مړی په ما که دې څه وس رسي واپس مې را ژوندی کا په ما مهرباني وکړه د ځانه مې لوګی کا په ما کې که څه سا وي هغه سا زمانه واخله زما سره که ښه کوې نو ما زمانه واخله اوبه که د انګورو لږې پاتې وي نو راکړه زما د وجود وینه په ترخو اوبو صفا کړه اوبه که د انګورو لږې پاتې وي نو راکړه زما د وجود وینه په ترخو اوبو صفا کړه زما خواږه دردونه په خالونو کې راپنډ کړه زما د زړه زخمونه د شلېدلې ګګرې ګڼ کړه ما دلته د دې غرونو د ماښام په دعا رنګ کړه ما دلته د دې غرونو د ماښام په دعا رنګ کړه په دې پولو مې ونوله په دې لښتو مې بنګ کړه قربان شمه لوګی شم ما د خپلو سترګو تور کړه د دې غرونو په دغه ګړنګونو کې مې خور کړه قربان شمه لوګی شم ما د خپلو سترګو تور کړه د دې غرونو په دغه ګړنګونو کې مې خور کړه د دې غرونو په دغه ګړنګونو کې